پټنډ دې شد پلنډې زنې مده قسم په خوده چې حد دې پټنډ دې شد پلنډې زنې مده او قسم په خوده چې حد دې نری د لک لخت او شپږ فوټه قد دې قسم په خوده چې حد دې او قسم په خوده چې حد دې او زه هم پتا مئن يم حصہ ستا د بدن يم او د حق بیان دی ولی او په کومه وجه رد دې قسم په خدای چې حد دې ډېر ښه شروع د چا دا خالد او رکزی یو لاس کې زړه او بل کې ګل واخلا دغه ډالې دې او پاگل واخلا راشه احسان دی پزان چرته منم چې راوکتل غزل واخلا او پس لبوسې دی ویل ګورو بزا زکه نن خو خپل بدل واخلا مهرباني دادا نجیب تنها شیرون دیخا وی اختمی سپین شو خوی او بل یارانا پا کار دا جون تیر اولو لس خام خوابا نا پا کار دا او وگی مارا طول پا غوغا دی در رحمان خبرا سوگ دوڑای غواری دا چا بل کار خانا پا کار دا دیر خیر جار دې د مړو سترګو کتون شمع په هر نظر یو نوې ژوند را کوي زه په هر خکولې پسې مخ اړوم عادت خانه دی خو بس خوند را کوي سدی خایست سدی خندا او سدی زړه مقدس اوخ کې دی وچه کړه لمده کړه لیمه مقدس او عکس دی اخلم لک په څنګه شخص په مې ته ګورا سترګې دی پټې کچې را دي شی باڼه مقدس